Bismillah ar-Rahman ar-Rahim. The sphincter of the Lord was the Kromosi, the stomatology ponzi, the postakidana robeo, your bell lecture, the online is the Kropa landed our Lord on the Kigi. For Ankal, the Vifta the Fulikuluno, the Borobudo, Viftano the Fulikulun, the Shofan Saj del Tehatsha Ebarate. Chisababi Ameli, Staphylococcus ariaste. پدی کې هم زیاتره پر ډیسپوزینګ فاکټورونه اندوجینس فاکټورونه دي لکه یو ناروغ میتابولیک ډیسارډر لري سټیرایډ استعمال یې هایپو ویټامینوسس یا په مال نیوټریشن باندې اخته ای نو دا پکې مینستا راځي ک فورنکل یو بی د فورنکل په نوم او کوم متعدد فورنکلونه په ساحه کې پیدا شوی فورنکلوسس هم ورته وایي د کلینیکی منظرې نظر څلور مرحله لري اوله مرحله د تشکل مرحله ده چې په دې کې پستول منځ راځي د فورنکل په پورتنی قسمت کې د حجراتو انفیلټریشن صورت نیسي او په ساحه کې اوزایما موجوده وي چې وروسته په تدریجي ډول باندې رنګ یې نسواري کېږي او اوزایما کېدی شي کې زیاته شي د نرمیدو مرحله کې اوزایما نور هم زیات شي درد پکې موجود وي انفیلټریشن موجود وي په مرکزی برخه کې لږ نرموالی پیدا شي نیکروس پکې منځ راځي ځکه د شاوخوا برخې پړسوب ورسره زیاتیږي او مرکزی برخې ته د وینې جریان کم او په ساحه کې نیکروسس منځ راځي د قرحې مرحله انفیلټریشن نازک شي پس ورڅخه راوځي او په منځ کې چې کوم د زو یو کتله پرته د نیکروټیک پلګ ورڅخه خارجېږي او په یو جوف لرونکې قرحه باندې کېدی شي بدل شي په څلورمه مرحله کې چې د ندبې مرحله ده ګرانولیشن او اپیتیلیلایزیشن د پروسو په اساس باندې په ساحه کې ندبه منځته راځي خپله فورنکل دوه درې هفتې دوام کوي درملنه یې هم په مختلفو مرحلو کې سره توپیر لري مثلا که چیرته په دې اوله مرحله کې تشکل مرحله کې ګرم تطبیقات پکې رول لري که چیرته په دې نرمېدو مرحله کې دلته درینار صورت نیسي انفیلټریشن مرحله کې هر ورځ پانسومان باید صورت ونیسي د قرحې په مرحله کې اوبښئ او ګرانولیشن او اپیتیلایزیشن کې هم په تدریجي ډول باندې ندبه تشکل کوي او پانسومان باید صورت ونیسي کله هم چې د انټیبیوټیک ورکړه پکې صورت نیسي دلته دوه تیوریګانې موجود دي که چېرته نیکروټیک پلک خارج شي د ساحې نه نو بیا انټیبیوټیک ته پکې ډېر ضرورت نشته دی اما د افغانستان په شان ممالکو کې که انټیبیوټیک ورته ورکړل شي ګټور دی دوه درې هفتې دوام کوي او بلاخره یو خفیفی ندبې سره په ساحه کې خواله منځته راځي بل کاربنکل دی چې په یو واحد بچ کې د متعددو فولیکولونو د قیحي او نیکروټیک التهاب څخه عبارت دی دې کې هم سټافیلوکاکل مداخله کوي کاربنکل کلمه ځکه کاري سطحه باندې تور رنګ کرست پروت وي د کلینیکي منظرې له نظره عینن لکه فورنکل غونته په اوله مرحله کې یو دردناک انفیلټریشن په ساحه کې پستول منځته راځي یو هفته وروسته په ساحه کې نیکروټیک پلک د ساحې نه وځي ژوره قرحه منځته راځي او اپیتیلایزیشن او ګرانولیشن د پروسو په اساس باندې سکار په ساحه کې منځته راځي د کاربنکل سره یو ځای کله کله تپه ستړیا او همدارنګه کمزوري هم موجوده وي د غاړې شاتینه قسمت شولډر برخې لومبر نه هي د ورون نه هي انتخابي دي کله تصویرونو ته متوجې شو دغه تقریبا د نرمې دو مرحله ده دغه هم اولنې مرحله ده په دې کې دا هم نرمې دو مرحله او دغه مرحله د تشکل مرحله ده ډیابت سویت غزی د زړه ادمی کفایا او د سټیلډونو استعمال پر ډیسپوزینګ فاکټورونه دي په دې کې هم پر ډیسپوزینګ فاکټورونه باید تداوی شي درناش په کې صورت ونیسي او هغه انټي بایوټیک چې سټافیلوکاکل انتان باندې تاثیر لري باید ورته ورکړل شي بل نن فولیکولر پایدرماګانی دي په نن فولیکولر پایدرماګانو کې یو هغه برخې
چې فولیکل سره رابطه نه لري مثلا لکه د اکرایل غوري یا پوکرایل غوري اخته کېدل د بکتریاګانو په واسطه باندې یو پکې سیوډو فورم پروس دی چې په دې کې اکرایل غوري قناعت بندي کله چې دا بند شو خولې پکې تراکم کوي سټافیلوکاک کانتان د مداخلې په اثر پکې فرانکولوسس منځته راځي خو کوم کلینیکي منظره کې چې دلته په سچول تشکل کې د دې په هغه پورتنۍ برخه کې به ویښته موجود نه وي او همدې د خاطر ورته سیوډو فرانکولوسس نوم هم اخلي درمدنه د فرانکولوس سیستمیک اموزی انتیبیوتیکولو په واسطه باندې او دلیناش پکې صورت نیسي بل هایډر اډینایټس سپوروتیبا یا اپنی انورسا ده چې دا اصلا د اپوکراین غدي د التهاب څخه عبارت دی چې دا هم د سټافیلوکاک انتان په واسطه باندې منځته راځي زیاتره په اکزیلري ناحیه کې بریوم ناحیه کې همدارنګه تناسلي سپروټوم او د موقت په شاوخوا کې هم کیدی شي راپیدا شي د کلینیک له نظره د هایپودرم د برخې نه د یو نوټ په ډول باندې شروع کوي بیا ابسی پکې تشکل کوي او بالاخره ابسی وچوي او د زیړرنګه پس سره پکې ډریناژ منځته راځي دا هم دوه درې هفتې وخت نیسي او بالاخره یو کوچنی یا خفیفې نوکلې سره خوارج خواته ځي تداوی کې انټي سیپټیک او اختیول چې ګرم تطبیقات یې 15% ساحه باندې اچول کېږي تر څو چې دریناز مرحلې ته داخل شي لوکل او سیستمیک انټي بایوټیک باید ورته ورکړل شي چې دا تقریبا تر یو دوه هفتو پورې ورته توصیه کېږي دا هم هایډرالډینټي سپوراتیبا تصویر لري بل اکتیما ده دا د ژورو پسچولونو څخه عبارت دی چې د قرحو د تولید سبب ګرځي که دلته هم توجه شو دلته قرحه منځته راغلې دلته هم قرحه منځته راغلې ده ژوره قرحه جوړه کړې ده او دلته دواړه بکتریاګانې هم سټافیلوکاک او هم ستریپتوکاک مداخله کوي دواړه پکې هغه ماشومانو کې چې کمزوري وي او انیمیک وي زیاتره په لیکس کې منځته راځي ویزیکلونه او پسچولونه چې کله هم تولید شي دوه درې ورځې وروسته چوي ایروژن او کرست په ساحه کې منځته راځي او یو خفیف سکار سره التیام پکې سوده نیسي دغه اکتیما هم دوه درې هفتې دوام کوي درملنه لوکال انټي سیپټیکونه کارولای شو د ورځې څو ځلې او انټي بایوټیک هم په لوکال ډول باندې کریمونه لکه کوینولون او جنټامیسین تتراسیکلین دا پکې رول لري همدارنګه په سیستمیک ډول باید هغه انټي بایوټیک ورته ورکړل شي چې هغه په سټافیلوکاک او ستریپتوکاک دواړو باندې تاثیر لري لکه مخکې مو څخه یادونه کړې وه لکه کلاریترومایسین او اریترومایسین ایتایل سوکسینیټ